هرکله کتونکو نن چې په کوم موضوع باندې خبرې کوم زه تاسو بلکې موږ ټول په داسې معاشره کې ژوند کوو چېرته چې یوې ماشومې نه واخلئ تر زنانه پورې هیڅوک هم محفوظ نه دي. یوې لمحې لپاره کتونکو تصور وکړئ د کومو ماشومانو په مخامخ چې د هغوی مور سره زیاتې کیږي د هغه ماشومانو په ذهنونو به څه قیامت تیر شوی وي او هره ورځ به په دغه دوی ماشومانو باندې دا قیامت تیریږي، هره ورځ به دغه مور مړه کیږي، هره ورځ به په دوی اذیت تیریږي. ویل کېږي کتونکو چې زنانو پروټیکشن د هغوی ځان او مال حفاظت د ریاست مهمه ذمہواري ده. بیا ولې قانون په حرکت کې نه راځي؟ بیا ولې هغه زنانو ته انصاف نه میلاویږي؟ په دې باندې به خبرې اترې کوو. موږ سره پروګرام کې موږ جوائن کړي یو رخشنده ناز کوم چې د امبټ کے پی پرسن ده. میڈم شکریہ وقت دینے کے لیے. آپ ہمیں یہ بتائیے کہ ہراسمنٹ کیسز میں اضافہ کیوں ہو رہا ہے؟ بہت شکریہ کہ آپ نے اس موضوع پہ آپ نے یہ پروگرام کیا، لیکن میں تو سمجھتی ہوں کہ یہ ہراسمنٹ ایک بہت ہی گھنونا جرم ہے، لیکن یہ اس سے بھی زیادہ ہے کہ جس دن سے یہ خبر آپ سوشل میڈیا پہ اور میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں، کوئی ایسا گھر نہیں ہوگا کہ جہاں پہ ایک طرح سے غم اور غصہ نہ ہو. لیکن اس کے میرے نزدیک دو آپ کہہ لیں کہ وجوہات ہیں. پہلی وجہ اس کی یہ ہے کہ جو کرائم بڑھ رہا ہے عورتوں اور بچیوں کے خلاف، اس میں اوورآل ایک معاشرے میں آپ کو ایک گراوٹ نظر آتی ہے کہ ہم اتنے نیگیٹو ہیں کہ ہم اپنے گھر کی عورتوں کے علاوہ کسی دوسری عورت کی عزت کرنے کو تیار نہیں ہے. اور دوسرا اداروں کی کمزوری ہے. اگر ادارے اپنی جگہ پہ صحیح کام کر رہے ہوں تو اس ملک میں قوانین موجود ہیں، اور ان قوانین کو اگر ہم اپلائی کریں تو یہ ڈیٹرنس ہو سکتا ہے، لوگوں کو روکا جا سکتا ہے. اگر کوئی اس طرح کی کوئی کرائم کی طرف کوئی بڑھ رہا ہو تو جب تک اداروں، کیونکہ ہمارے یہاں پہ اداروں کے اندر کیپیسٹی کا بھی ایشو ہے، اور ایک اوورآل جو ایک نیگلیجنس ہے خاص طور پہ عورتوں، بچوں یا اوورآل ہیومن رائٹ کے جو کیسز ہیں، جیسے اب خاتون اگر کوئی ایسی ہو جائے تو سب سے پہلے سوال اٹھتا ہے کہ اچھا اس نے کوئی ڈریس ایسا پہنا ہوگا، وہ اس وقت ہوگی وہاں پہ اس جگہ پہ کیوں تھی. آپ دیکھیں ہم اگر پاسٹ کی مثال دیتے ہیں کہ بھئی والی سوات کے زمانے میں عورت مالاکنڈ ٹاپ تک جو ہے نا کلو سونا پہن کے آجے کوئی ٹچ نہیں کر سکتا تھا، تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی نظام موجود تھا. آج بھی نظام موجود ہے، لیکن نظام کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، اداروں کی کیپیسٹی بڑھانے کی ضرورت ہے، اور اداروں میں کام کرنے والے جو لوگ ہیں ان کو سینسٹائز کرنے کی ضرورت ہے کہ ایک عورت کسی وقت بھی اس ملک میں ایک برابر شہری ہونے کے ناطے نکل سکتی ہے، کسی مجبوری کے تحت نکل سکتی ہے، اگر مجبوری نہ بھی ہو تب بھی نکل سکتی ہے، کیونکہ یہ اس کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے. میڈم یہ نظام کیسے ٹھیک ہو سکتی ہے؟ کیا کیا جا سکتا ہے اس کے خلاف؟ دیکھیں اس نظام کے لیے جو سب سے اہم بات ہے نا، وہ ہم سب کو سوال اٹھانا ہوگا. ہم جو سروس ڈیلیوری میں بیٹھے ہیں، جن کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس نظام کو بہتر کریں، تو ہمیں بھی اپنی ذمہ داری دیکھنی ہوگی. اور اسی طرح جو ٹیکس پیئرز ہیں، پبلک جو ایک ہماری ایک پبلک آڈٹ ہے وہ ضرور ہونا چاہیے. میں تو خود اپنے آفس میں اپنی ٹیم کو کہتی ہوں کہ دیکھیں ہم یہاں پہ ٹیکس پیئرز کی منی سے بیٹھے ہیں، وی آر اکاؤنٹیبل، ہم اکاؤنٹیبل ہے. تو میرا خیال ہے کہ ایک اکاؤنٹیبلٹی، جو لوگ اداروں میں بیٹھے ہیں وہ اپنے آپ کو جواب دہ سمجھیں، اور جو ٹیکس دیتے ہیں وہ اداروں سے جواب دہی کریں. جیسے خیبر پختونخوا میں ایکسیس ٹو پبلک سروس 2015 کا قانون ہے، وہ بہت کم لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں. یہ آپ کے ہاسپٹل ٹھیک ہو سکتے ہیں، آپ کی پولیس ٹھیک ہو سکتی ہے، آپ کی یہ باقی نظام ٹھیک ہو سکتے ہیں کہ جو ہمارے پاس قوانین اور جو ہمارے پاس اختیار موجود ہے پبلک کے پاس، ہمیں وہ اختیار استعمال کرنا چاہیے. رخشندہ میڈم، ورک پلیسز میں یا آن لائن جو ہے ہم ہراسمنٹ کا شکار ہو جاتے ہیں، تو شکایت درج کرنے کا طریقہ کیا ہو سکتا ہے؟
دیکھیے ہمارے اگر صوبائی محتسب کے آفس میں آپ نے کرنا ہو تو آپ کے پروگرام کے حوالے سے میں کہنا چاہوں گی کہ سٹیزن پورٹل کے ذریعے آپ ہمارے تک آ سکتے ہیں، جی ہمارے فیس بک کے ذریعے آ سکتے ہیں، ہماری ای میل کے ذریعے آ سکتے ہیں. ہفتے میں 5 دن صبح 9 بجے سے لے کے 5 بجے کے درمیان آپ آ سکتے ہیں. خواتین اگر اپنی اپلیکیشن لکھنا نہیں جانتی تو ہمارے آفس میں سہولت موجود ہے، ہم ان کو مدد کریں گے کہ وہ اپنی اپلیکیشن کیسے لکھیں. اسی طرح کوئی جواب دینے، کیونکہ ہمارے پاس صرف خواتین نہیں، جی مرد بھی آ سکتے ہیں اور ٹرانس بھی آ سکتے ہیں. اور جو ہمارے پاس جب کیس آتا ہے تو ہم اس بات کا خیال رکھتے ہیں کہ سب کو کا جو رائٹ ٹو فیئر ٹرائل ہے وہ انشور رہے. اور اسی طرح جو لوگ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرتے ہیں ہم ان کو بھی گائیڈ کرتے ہیں کہ یہ آپ کے خلاف کیس آیا، آپ اس طرح اس کا جواب دیں. پھر اس کے بعد یہ پروسیس ہے، اگر آپ اس میں مجرم قرار پاتے ہیں تو پھر آپ کے ساتھ کوئی رعایت نہیں ہے. جی بہت شکریہ رخشندہ ناز میڈم ہمیں جوائن کرنے کے لیے، وقت دینے کے لیے. زموږ سره شاه عثمان اسسټنټ ډایریکټر اینڈ ریسرچ پلاین باندې موجود دی. هغې نه به پوښتنه کوو شاه عثمان صاحب، زنانو حراست کولو پیښې زیاتېږي، وجه څه ده؟ السلام علیکم جی. اول خو زه شکریہ ادا کوم چې تاسو موږ ته موقع راکړه چې موږ خپلې خبرې تاسو سره وړاندې کړو جی. تاسو چې کوم سوال دی هغه ډېر اهم دی جی، او د زنانو زموږ معاشرې کې ډېر اهمیت دی جی، او د دې معاشرې کې چې څومره د هغې اهمیت دی دومره ریسپانسبلیټیز په موږ باندې او په هغې دواړو د کمیونټي په موږ باندې دا پراته دي جی. د دې کیس زیاتېدو وجوهات چې دي هغه ډېر زیات دي. لکه یو پکې دا دی چې زموږ د ایجوکیشن سیستم چې دی هغه دی نه دی چې هغه خواتین ته هماغه رنګې ورسي. لیک اف ایجوکیشن چې دی کنه لیټرسي ریټ کم د وجې نه چې هم دا کیسونه زیاتېږي، ایته د خپل حقوق باره کې علم نشته چې زموږ څه حقوق دي. نو دې وجې نه هم پرابلم زیات شي. بیا زموږ په معاشرې کې داسې کم شرطونه عناصر دي چې هغې د قوانین موجودګۍ باوجود هم هغې د هغې حقوق نه تسلیموي، لکه د هغې رایټ ټو پراپرټي، رایټ ټو لایف او داسې نور د هغې چې کوم حقوق دي هغې نه مني. جی د دې د وجې نه زموږ معاشرې کې یو هیجاني غوندې کیفیت، یو عجیبه غوندې کیفیت جوړ شوی دی چې د هغې د وجې نه زموږ خواتین له د مسایل او داسې نور پرابلم چې دی هغه شکار شوي دي او داسې مخامخ دي. شاه عثمان صاحب، هرسمنټ کیسز خلاف زیاتره تر شکایتونه نه درج کیږي، وجه څه ده؟ زموږ زنانه اویر نه دي؟ یو وجه جی دا هم ده چې زنانه اویر هم نه دي، بل هغې ته صحیح پلیټفارم معلومات هم نشته چې موږ به څنګه راځو. هغې دپاره جی موږ پلان هم د چلډرن اف لا هیومن رایټس دا دی جی چې کوم موږ زموږ منسټر صاحب سلطان محمود خان صاحب او زموږ ډي جي صاحب چې انسټرکشنز دي د هغې په حساب باندې ډاکټر فیروزي خان صاحب موږ چې لږ ټریننګ پروګرامز او اویرنس سیشنز موږ پلان کړي دي، هغې کې چې د ټیچرز دپاره، جابز والو دپاره او د خواتین دپاره چې دي موږ ټریننګ پروګرام داسې پروګرام جوړ کړی دي چې هغې کې موږ کوشش کوو چې دوی سینسټایز شي او دوی له د خپل حقوق بارے کې چې دی پته وچېږي او دوی له دا پته وچېږي چې موږ کوم ځای کې خپل شکایت په څنګه طریقې سره درج کوو به. نو چې څنګه زموږ مخکې چې دی ما نه مخکې رخشنده ناز میډم چې دی خبر وکړه چې زموږ افس اویلیبل دی، هغې کې که تاسو ایمیل باندې کوي، که تاسو په ټلیفون دغه کوي، زموږ داسې ټلیفون نمبر هم اویلیبل، ټول فری نمبر هم شته، ایمیل هم شته او زموږ افس ایډرس هم دی چې تاسو یې هغه څه شیر هم تاسو سره چې تاسو که داسې څوک هم شکایت درج کول غواړي او موږ سره رابطه کول غواړي نو هغوی موږ سره رابطه کولی شي په دې باندې. عثمان صاحب، د هرسمنټ خلاف قانون کې څه خامۍ موجود دي؟ زه به دا وایم چې خامۍ خو په قانون کې نشته جی. قانون چې جوړېږي یو مکمل قانون جوړېږي که نه جی. او البته دا ویلی شو چې وخت سره سره داسې جرایم کې اضافه وشي چې هغې کې موږ د قانون سازي کې نوې سیکشن یا دغه چې هغه اډ کول پکار دي که نه جی. لکه دې وخت کې موجوده چې کوم موږ د ښځو دپاره قانون سازي کړې ده نو هغه موږ دپاره لکه خیبر پښتونخوا الیمینیشن اف کسټم او غږ اکټ دی، لکه چې غږ په حوالې سره دغه شوی چې خلک په نوم کې اول نو کې په زور زبردستي واده کوي، نو هغې کې چې د قانون سازي شوې ده.
دین علاوه خیبر پختونخوا ډیزرvinګ ویډیو اینڈ سپیشل پرسن ویلفیر فاونډیشن اکټ ته چې کوم کې دا نادار خزي دي هغه د لپاره قانون سایل شوی چې هغه هم نشي هیلپ کو سپورټ کوو. بیا د خیبر پختونخوا کمیشن آن سټیټس اف وومن اکټ 2016 هغه جوړ شوی دی. خیبر پختونخوا هراسمنٹ اف وومن اکټ ورک پلیس هغه جوړ شوی دی. بیا د خیبر پختونخوا چې د انفورسمنٹ اف وومنز پراپرټي رائټس اکټ جوړ شوی دی. نو دغه رنګي مختلف اوقات کې مختلف قانون سازیان شوي دي او دې سره چې د کنه د وومن امپاورمنت پالیسی هم جوړه شوې ده د صوبې کنه او دینه اهم خبره دا ده کنه چې زموږ په کانسټیټیوشن کې آرټیکل 25 هغه د انشور کوي د خواتین حقوق یا بسنګي. دین علاوه د خیبر پختونخوا پروموشن پروټیکشن اینڈ انفورسمنٹ اف هیومن رائټس اکټ 2014 چې کوم زموږ اکټ د زموږ د ادارې اکټ هغه کې سیکشن 5(2) چې د خواتین او د ماشومانو حق چې دی هغه رنګ انشور کوي لګیا دي. نو قانون سازي چې دی هغه په دې صوبې کې مکمل شوی دا او چې کوم څه کې خامي ده هغه ځکه چې د موږ نور دغه بتو دې وخت کې د تاسو ته یو بل شی شیر کول غواړم چې نېشنل اکشن پلان او پروینشل اکشن پلان لاندې موږ لګیایو قانون سازي ګورو لګیایو چې کوم ځکه زموږ کمی به شي چې هغه موږ پوره کړل آی کې انټي ریپ ته آی کې چې اسید ورزولو دغه داسې د وومن نور چې کوم حقوق دي هغه متعلق ناغي باندې د حکومت او د ډپارټمنټ کار روان دي. نو کدا نه چې قانون سازي دلته نشته یا دلته قانون کې خامي ده او امپلیمنټیشن چې دی هغه یو میکانیزم پکار دی چې امپلیمنټیشن پاګو شي د امپلیمنټیشن ادارې چې هغه انفورس کیږي نو هغه حساب سره بدا چې ټول ته بده دي دغه به ملاويږي فورس په ملاو بشي. عثمان صاحب د هراسمنت خلاف د نور قانون سازي څومره ضرورت ہے تاسو څنګه غواړئ؟ چې ګوري لکه کله چې قانون سازي شروع کې جوړ شوی و نو هغه لکه داسې وڅ د وخت ضرورت حساب سره و لکه اوس چې سوشل میډیا انشوا نو هغه د لپاره سایبر کرایم اکټ چې راغلی جی پای کې چې سایبر کرایم کې چې دا چې لکه په سوشل میډیا باندې چې څوک هراسمنت کوي نو هغه د لپاره غوړنګ سزاګانې ودرېږي. نو دغه رنګ کې وخت سره چې څنګه نوې شیزونه جوړیږي او نوې خبرې مخې ته راځي نو اوبویسلی نوې قانون سازي ضرورت پکې کېږي او قانون سازي خو هر وخت کېږي او ګورنمنت هم د کې انفراستراکچر جی بہت ډیره مننه شاه عثمان صاحب د وخت راکولو او رڼا چولو. دا وخت موږ سره په لاین باندې محب موجوده ده ایډوکیټ د اکټیویسټ ده د هغې نه به تپوس کوو. مهوش محب تاسو موږ ته دا ووایي چې د هراسمنټ او زنانو ایشوز باندې تاسو ډېر کارونه کړي دي دغه کیسونه ولې مخې ته راځي دومره زیات؟ ګوره چې ټولو نه مخکې خدا د سټیټ ذمہواري وي یو ملک ذمہواري وي چې هغه خپل ټولو چې څومره د هغوی ملک کې باشندې دي هغې ټولو ته سیکیورټي پرووایډ کړي. د سیکیورټي ایشوز هم دي او هراسمنټ ایشوز چې تاسو څومره ګورئ نو دا چونکې زمونږ د پولیس ذمہواري ده د ګورنمنټ ذمہواري ده د پرایم منسټر ذمہواري ده د سټیټ ذمہواري ده چې ټولو ته تحفظ پرووایډ کړي. خو زموږ حکومت چې کوم دی هغې کې فیل شوی دی تاسو کو ګورئ نو ورځ تر ورځه موږ سره د ماشومانو هراسمنټ کېږي د زنانو هراسمنټ کېږي ایون سړي د دې نه چې کوم دي نو خلاص نه دي د هر چا هراسمنټ ورځ تر ورځه زموږ دا قصې را روانې دي. نو دا زموږ د لا اینڈ آرډر کمزوري د ملک کې او بل دا چې هغه شان څنګه چې موږ ویل چې لا اینڈ آرډر کمزوري به زه دې ته ووایم زموږ د حکومت کمزوري به زه دې ته ووایم چې د هغې د وجې نه موږ سره دا کیسونه زیاتېږي. خو زموږ سټیټ سټرانګ وي زموږ چې کوم سټیټ فنکشنریز دي هغه سټرانګ وي نو دا حادثې به ماشومانو سره ښځو سره نه کېږي. مهوش تاسو څه ګڼئ چې قانون کې خامۍ موجود دی ځکه د کیسونو مخنیوی نه کېږي؟ جی ګوره قانون کې خامۍ موجود نه دي هر قسمه قوانین موږ سره موجود دي. هراسمنټ اکټ موږ سره راغلی دی خیبر پختونخوا کې موږ سره پاکستان پینل کوډ کې کافي سیکشنز موجود دي زموږ کانسټیټیوشن چې کوم دی زموږ د حقوقونو تحفظ کوي لګیا دی او موږ سره ډېر زبردست قانون موجود دی خو هغه قانون چې کوم دی پراپرلی امپلیمنټیشن نشته دی او زموږ چې کوم دا سټیټ فنکشنریز دي زموږ چې کوم سټیټ دی هغه موږ ته تحفظ نشي راکولی. زموږ د پولیس چې کوم کردار دی
کمزور دی زمونږ چې کوم یو داسې کیسز رامشي نو انویسټیګیشن دغه پراپر اونکړي شي او چې کوم خلک په دې هراسمنت کې انوالو وي هغه چې کوم دی هغه بری شي یا او تختی یا سر موده پس چې کوم دی هغه کیس ختم شو دغه هیڅ څوک تاسو نه کوي نو کمزوري چې کوم ده هغه د حکومت په دغه باندې دا قانون زموږ پوره دی او اصل کې زموږ چې کوم دی د کیسونو پراپر انویسټیګیشن نکېږي او هغه کسانو ته په وخت باندې سزاګانې نه ملاويږي سپیډي جسټس نشته دی هغه وجه نه موږ سره دا کیسونه زیاتېږي ماویش هراسمنت کیسونو مخنیوي به څنګه ممکن شي تاسو څه ګڼئ ګوره جی د دې خو بس تاسو ته دوه ما چې کو زمونږه پولیس سپیډي کار کوي په ټایم باندې ایکشنلی انویسټیګیشن کوي او سپیډي جسټس ملاويږي نو زما په خیال دا هراسمنت کیسز به کم شي او ان کیس کو زمونږه تاسو کو ګورئ نو نن سبا اوس یو بل واقع خل سره راغله دا های وی باندې نو هغه چې کوم دی زمونږه سی پی یو آی جی صاحب دا سټیټمنټ ورکو چې د خزو ته نو پکار چې د شپې راشي نو هر یو الزام په خزو باندې لګول نه دی پکار داوا چې زمونږه موټر وی پولیس چې کوم دی زمونږه چې کوم سټیټ فنکشنریز دی پولیس انویسټیګیشن دی هغه کو په ټایم کښوي وي او داخله کې په ټایم نیولې وي او سکیورټي مونږ ته په های وی باندې موجوده نو زمانه وخیال چې د خدای سره بعد داسې اس قسم حادثه شوی و مونږ ته سکیورټي نه پرووایډ کیږي زموږ پولیس چې کوم دی هغه ویک دی او کو دا دوی نشي کولای زموږ سټیټ زموږ پولیس زموږ حکومت کو خزو ته او ماشومان ته او د ملک خلکو ته سکیورټي نشي پرووایډ کولای دا هغوی تحفظ نشي کولای نو پکار دا چې د ملک ته فوج ته واپس حواله کی او هغوی چې کوم دی هغوی بیا هغوی ډنډه په استعمال باندې بعد خلک چې کوم دی سیده کی او د دې به یو سم حل روزي ځکه چې دا حکومت زموږ په دې شي کې فیل شو چې زموږ ماشومان ته خود ته تحفظ ورکړي دا روزانه چې کوم کیسز موږ لرازي ځکه چې زموږ د سټیټ ولې جوړ شوی دی دا پاکستان ولې جوړ شوی دی دا سټیټ ولې خلکو ته وایي چې تاسو خپل بدل په خپل ماخلې مونږ بس تاسو تحفظ کوو مونږ چې عدالتونو ته ځو او مونږ په خپل چې کوم د خپل مرګ بدل نالو یا مونږ سره سواقيات شي داغه بدل نالو داغه وجه هم دا چې سکیورټي مونږ ته سټیټ پرووایډ کوي چې مونږ بس تاسو بدللو تاسو عدالت ته راشئ نو عدالت مونږ له انصاف نشي راکولې زموږ سټیټ مونږ له تحفظ نشي راکولې جی ډیره مننه مهوش محب د وخت راکولو او په دې موضوع باندې موږ سره کولو اوس موږ جوائن کړیو ډاکټر رضا شهباز کوم چې ماهر نفسیات دا او ایکټیویسٹ دا اگر نے زموږ پوښتنه دا میڈم بہت شکریہ وقت دینے کے لیے بتائیے گا ہراسمنٹ کیسز میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے اس کی نفسیاتی وجوہات کیا ہو سکتی ہے جی میں سے ایسا ہے کہ سب سے پہلے تو میں بینگ سائیکالوجسٹ ماہر نفسیات ہونے کے ناطے میں ہلو جی آپ مجھے جی ہم آپ کو سن رہے ہیں جی بطور ماہر نفسیات سب سے پہلے تو میں افسوس کرنا چاہوں گی اس بات پر کہ 21ویں صدی میں بھی ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ہوتے ہوئے بھی ان واقعات کی روک تھام نہیں کر پا رہے ہیں جی اب رہی بات کہ ان کی وجوہات کیا ہیں اس کی بنیادی طور پر کسی بھی جرم کوئی بھی جرم جب کسی معاشرے میں روک پاتا ہے تو اس کی 3 وجوہات ہوتی ہیں ایک ہوتی ہے انفرادی تربیت میں خلا ہوتا ہے ہماری کسی طریقے سے ماں باپ یا اساتذہ کی تربیت میں کہیں خلا رہ گیا ہوتا ہے جو کہ پورا نہیں ہو پاتا جس کی وجہ سے بچے یا پھر بڑے ہو کر بھی وہ اس طرف چل پڑتے ہیں دوسرا ہے کہ کوئی معاشرہ جو ہے وہ اس جرم کو کس طرح سے دیکھتا ہے کیا ہمارے معاشرے نے اس چیز کو تو گنجائش نہیں دے لی ہے کیا ہمارا معاشرہ تو عادی نہیں ہو چکا ان جرموں کا ان کے مجرموں کا کہ کتنے جرم ہوئے ایک دن کتنے ہوئے اسٹیٹسٹکس کو پڑھا دیکھنا سنا اور آگے چل پڑے اور اس کو نارملائز کر دیا تیسری چیز ہے کہ آپ کا قانون آپ کے قانون کس قدر مضبوط ہے کیا ہم نے آئین محض دیواروں کے اوپر لٹکانے کے لیے تو نہیں بنایا یا اس کا باقاعدہ سزا اور جزا کا کوئی انتظام ہم نے کر رکھا ہے تو بنیادی وجوہات جو ہے وہ میری نظر میں 3 ہے کہ انفرادی طور پر ہم فیل ہیں کسی بھی تربیت کرنے میں کسی کی بھی اور دوسرا معاشرتی طور پہ تیسرا قانونی طور پہ تو نفسیات میں جب بھی کوئی مجرم جرم کرتا ہے تو جب سٹارٹ میں جرم کرتا ہے تو اس کو 1 یا 2 دفعہ ریگریٹ یا پچھتاوا ہوتا ہے لیکن اس کے بعد جب وہ اس کو سزا یا جزا نہیں ملتی اس کے مطابق سزا نہیں ملتی تو وہ پھر اس کی گنجائش نکال دیتا ہے اور وہ پھر مزید یہ بتائیے گا ہراسمنٹ کیسز کے اضافے سے عورتوں کے ذہنی پہ کیا اثرات ہو سکتی ہے
जी, औरतों के जहन पे देखा जाए तो बहुत मनफी और बुरे असरात होते हैं। जिस तरह से आप अगर मेंटल हॉस्पिटल्स में जाकर विजिट करें, असाइलम देखें, भरे पड़े हैं लोगों की, इनके पीछे औरतों की कहानियां यही होती हैं जो कि डिप्रेशन से गुजर रही होती हैं, फिर एंजाइटी से गुजर रही होती हैं, साइकोलॉजिकल उनको ट्रामा से गुजर रही होती हैं। उसके साथ साथ दूसरी वजह ये होती है कि औरत में कॉन्फिडेंस की कमी आ जाती है। आप जानती हैं कि किस तरह से हमारे मुआशरे में औरत का ही मेन काम तरबियत, बच्चे की तरबियत औरत को ही सौंपा जाता है इसका काम। एक ऐसी डरी हुई औरत जिसमें कॉन्फिडेंस ही नहीं होगा, जो हरास हो चुकी होगी जाने कितनी दफा, और वो किसी को बता भी नहीं पाएगी, तो उसके जहन पे क्या असरात होंगे, वो किस तरह से बच्चों की तरबियत कर पाएगी। तो बच्चों के साथ साथ औरतों में लैक ऑफ कॉन्फिडेंस आएगा, एंजाइटी, और फिर साइकोलॉजी जितने भी मेंटल असाइलम हम देख रहे हैं इन्हीं कहानियों से भरे हुए हैं। जी रिदा मैडम, ये भी बताइए कि हम हरासमेंट के केसेस को कैसे ख़त्म कर सकते हैं, लोगों की सोच को कैसे बदलना होगा? जी, अच्छा ये देखें कि अगर किसी भी चीज या किसी भी जुर्म को हम कहें कि एक दिन में हम या 2 दिन में खत्म कर सकते, तो ये बड़ा मुमकिन सी बात हो जाएगी। हमें इसके रोकथाम के लिए बाकायदा इसके पूरा एक प्लान करना होगा, और ये महज एक इंसान का काम नहीं है, ये इसमें पूरा मुआशरा शामिल है, हमारा कानून शामिल है, हमारे तमाम जितने भी अदारे हैं उन सब की ये जिम्मेदारी है कि इसकी रोकथाम के लिए काम किया जाए। और नफ्सियात को किस तरह से बदला जाए, दोनों तरह से नफ्सियात को बदला जाएगा, मर्द और औरत दोनों की। इसमें हम किसी एक की ब्लेम नहीं करेंगे। मर्द की नफ्सियात को बदलना होगा, बच्चे की तरबियत करनी होगी, स्टार्ट ही करनी होगी कि औरत कोई चीज नहीं है, बल्कि ये एक इज्जत और एहतराम का एक जीता जागता इंसान है, जिसकी इज्जत और एहतराम हम पर लाजिम है। ना कि मर्द कोई चीज है, ना कि औरत कोई चीज है। हम पर लाजिम होना चाहिए कि हमें, हमारा देखें मजहब भी हमारा यही कहता है कि हमें इंसानियत का हर सूरत में एहतराम करना है। पहली चीज तो आ जाती है एहतराम। दूसरी चीज ये है कि औरतों में सेल्फ डिफेंस टेक्निक्स भी हमें अब सिखाने की जरूरत है, हमारे इदारों को, हमारे मुआशरे को, कि औरत को भी चाहिए कि किसी भी मर्द पर या किसी भी स्ट्रेंजर पर अंधा एतमाद ना करे, और ऐसे जितने भी लोग इखलाकी तौर पर गिरे हुए हैं या फिर जो भी गैर लोग हैं उनके साथ फेक रिलेशनशिप को खत्म करे, अपने जितने भी महरम रिलेशन हैं उन पर यकीन करें, और उसके साथ साथ अपने इस कदर अपने अंदर मैच्योरिटी पैदा करें कि वो दिल लुभाने वाली बातों की तरफ ना आ जाए, बल्कि अपने आप को एहतराम की नजर से खुद देखे और अपना एहतराम करवाए। और मर्द की साइकी को बदलने की बहुत ज्यादा जरूरत है कि वो एक औरत को चीज के तौर पर ना समझे, बल्कि वो उसका एहतराम किया जाए। यहाँ पर आती है फिर जिम्मेदारी हमारे तालीमी इदारों की, और उसके साथ साथ कानून की भी। तो ये हमें मिलजुल कर काम करना होगा, तभी जाकर हम इन चीज़ों की रोकथाम कर सकते हैं, वरना ये मुमकिन नहीं है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर रिदा शहबाज वक्त देने के लिए, हमें ज्वाइन करने की। कतुन को लगबसा सुपर इलम के इजाफा कम पनाहम सितंबर लाहौर इलाका गुजरपुरा मोटरवे बांधे ये वजनाना पर इज्तमाही तौर बांधे द जियाते कार कड़ी शबेबा द इतलात मुताबिक 2 मुलजमानों मोटरवे बांधे वल्लाड़ गाड़ी शीशा मात खड़े और दगा जनाना सर दखपल 2 बच्चों सर राविस्तले जंगल तय बोतले दा जमंग मकसद हम दारे चे आखिर वाले कानून पर हरकत के नाराजी आखिर वाले दे जनानों ता दी माशुमान ता दी जिनको ता इंसाफ न मिलावीगी।